د نکاز رادیو درنو اوریدونکو په سلامونو او نیکو هلم هرکلیکم په دې هله چې تاسو ټول درنا اوریدونکو په برخه تا روغو جوړو سي ز ير محمد پردیسی ما تاسو ته د نکاز فرهنګي مجلې ادبی خ پرونه وړاندې کوم په نن خبرونه کې برا سره ووري چې شپږ سو ټوګه کتابونه موږ کتابتونونو ته وسپارل شو روان موسسي په لغمان کې د بایزيد روان تر سرلیک لاندې علمی سیرینس سیمینار جوړ کړ د ادلاتو فرهنګ وزارت د سرپرست محمد طاهر زهیر په مشهوره رسانې شکایتونو او سرغړونو د چړنې کمیسو نو غونډه جوړه شو په فرا ولایت کې د اخس نندارتون جوړ شو د روپای اتحاديه وای په وانسانګي د خبري اعلان پر وړاندې تبریک خوښه شپک څلوي خسلنه زیات شوې دي او محمد طاهر زهیر د سرتی فلم جشن پر جوړولو ټینګار وکړ د دې ټولو فرهنګي خبرونو په جزیات به ورسته په خبرونه کې واوري یوغه د سولې لپاره ترسل لیکلاندي د مشاعيري راپور درته دا له خوصه خصیپلا ظاهر علیګلی هغه هم دراورو روح یوازي په انسان کې دی او 20 غرام وزن لري د کتاب له لیکوال اسد المرصره په نن خبرونه کې مرکلرو حضرت یوسف یوسف زید درته دا پزلپوري شهري دکلومه درواند کوي او د خبرونې د پای په برخه کې درته دا په پختوځوبعد تیریونی نوی چاپ شوی کتابونه زم ما همکار شرافت حماس تروندکری نور مطالب ورستا خوب په پیل کې د تیریونی فرهنګي خبرونو لغبل همکار توفيق الله ناديڅخاورو فرهانګي خبرونو ته ستړی موشي شپږ سو وټو کتابونه عامه کتابتونونو ته وسپارل شو د اطلاع او فرهنګ وزارت د پلان او پالیسي ریاست د کاپي رائټ امريت څنګه س شپږ سو وټو کتابونه عامه کتابتونونو ته وسپارل د اطلاع او فرهنګ وزارت د پلان او پالیسي رئیس عبدالمقیم افغان د عامه کتابتونونو رئیس احمد الله شهراني ته د یادو کتابونو د سپارلو په مراسمو کې وایل چې په دغه شپږ سو وټو کتابونو کې د حقوقي ادبی اسلامي اقتصادي ټولنیزو تاریخي او انګي برخو درې سو وینوانو نه شامل دي خغه زیاتکړه چې نه شرام د کتاب لو چاپولو مخکې د هر کتاب د عنوان لپاره د اطلاعات او فرهنګ وزارت د پلان او پالیسي ریاست د کاپي رائټ لامیریت څخه د کتاب نړیواله میاریش میرات لر لس کوي او لچاپ ورسته د اصول مطابق له هر عنوان کتاب څخه سالور ټوکا د کاپي رائټ امیریت ته سپاري هغه وویل د کاپي رائټ امیریت په هر شپږ میاشتو کې راټول کړي شوي کتابونه دامه کتابتونونو د ایبداینه د مینوالو د استفادی او د کتاب لوستلو فرهنګ د ترویج عملیاتار په مخامخ کتابتونونو تاسپاري ورستا دامه کتابتونونو رئیس حمید الله شهرانی د کاپي رائټ لاميرت او دغه راز د کتاب له ناشرانو څخه په مننه څرګنده کړ چې یاد کتابونه په مرکز او ولایتونو کې دامه کتابتونونو د لارې دخلکو او مينوالو په وګه ورکول کېږي دغه راز په دغه مراسمو کې د اطلاع او فرهنګ وزارت د کاپي رائټ امیر زکیولا اميري وویل چې د کتاب د نړیوال معیارښ ميري څخه په استفادي سره د ناشرانو کتابونه تا نړیوال اعتبار ورکول کېږي هغه غو ناشران وسخه چې د خپلو کتابونو لپاره د کاپي رائټ لاملریت سره د کتاب نړیواله میارښت میرتر لاس کړي دا ماننه وکړه او وی ویل چې د ایتلاتو فرهنګ وزارت د غو ناشرانو د تحسين او حساون په مخه یو نړیوال پروګرامونه تر لاسلاندې لري هغه زیاتکړه چې د 1202 کال ورسته د کاپي رائټ امریات شناسه 3000 ټوکا کتابونه چې ځرنوانه کېږي عامه کتابتونونو تاس پر لیدي روخان موسسي په لغمان کې د بایزيد روخان ترسرلیک لاندې علمي سیراني سیمینار جوړ کړ روخان د لوړو زده کړو موسسي په لغمان کې د اطلاعاتو فرنګ ریاست په همکارۍ د بایزيد روخان ترسرلیک لاندې علمي سیراني سیمینار او مشایره جوړ کړه د دې سیمینار کې د اطلاع او فرهنګ رئیس اورنګ سمیم د اطلاع او فرهنګ د وزیر او د لغمان د والی پیغامونه ولول سل د پانتون استادانو د پیروخان پر شخصیت جوان سیاست غورځنګ ادبی مکتب تصوف او عرفان مقالي ولستل د سیمینار پرسته یو کې په فرهنګي چارو کې د ولسمشر صلاحکار په هان لال پاچا آزمون او استاد محمد اسيف سمیم لاندې خبرې وکړي او د ورته سیمینارونو جوړاولي غټو وروبلل د یادونې وړ ده چې سیمینار د یو پریکړې لیک پلوستلو چې د اطلاع او فرهنګ وزر د دې د هیات په کچه ورته سیمینارونه جوړ کړي د پیر بایزيد ورو خان ټول اثر د چاپ او خصوصي او دولتي پونتونو په اختیار کې دی ور کړی او دولت دې حس او کړی چې علمی او اکیډومیک ځایونه د پیر بایزيد ورو خان په نامو ونوموي پایداره ورسېږي یوشمیر رساینې شکایتونه او سرغړاونې وڅیړل شوې د اطلاعات او فرهنګ وزارت د سرپرست محمد توهیر ظهیر په مشرۍ د رساینې شکایتونه او سرغړاونو د څیړنې کمیسيون غونډه جوړه شوې په دې غونډه کې د کمیسيون غړو اته رساینې سرغړاونې او شکایتونه چې د یوشمیر دولتي او خصوصي بنسټونو لخوا کمیسيون ته رسیدلي ووڅیړل د کمیسيون غړو د هر شکایت په اړه لغاور او خبرو ورستې د کمیسيون د طرزالعمل او صلاحيتونو لمخې لازمي پریکړه وکړه په دې غونډه کې د اطلاعات او فرهنګ وزارت سرپرست د رسانای شکایتونو په سیړنه او د کمیسون د چارو په ګډون د کولو چې د کمیسون د غړو پر زیاتې پاملرنې ټینګار وکړي د غراس د رسانای شکایتونو او سرغړاوونو د سیړنې د کمیسون په کار کې د زیات شفافیت درامستکولو په مقصد په ځینو مواردو ټینګار وشو چې د شکایتونو اړوند لورې د شکایتونو د خې سیړنې په خاطر د کمیسون پر اټلون کې غونډه کې جوړونه کړي او ورځو فراته په فراکې د عکس نن درتون جوړ شو د فراده اطلاع او فرنګ ریاست د لومړي ځل لپاره په پا دغه ولایت کې د عکاسی نن درتون جوړ کړ په هغه ونه کې چې په همدی مناسبت په دغه ولایت کې جوړه شیوه د ملکی بنسټونو او شمیر رئیسانو د ولایتي شورا غړو او شمیر ځوانانو او خبريالانو په کې ګډون کړو د فراده اطلاع او فرنګ رئیس بنیامین بارز د فراده ځوانانو د عکاسی هنر وسته او خخي سرګندکړه چې د لومړي ځل لپاره د خلاق ځوانانو په همکاري په دغه ولایت کې داکا ساینه درتون جوړیږي هغه زیاته کړ چې د فرا د اطلاع او فرنګ ریاست د ځوانانو د استعدادونو د ودی او د ځوانانو د نوښتونو د ودی لپاره د غشان پروګرامونو جوړوي او هالي ځل کې وی چې د ځوانانو هنر او استعدادونه زیات مناقس کړي د فرا ولایت د ولایتي شورا یې شمیرغړو او ځوانانو د ځوانانو د آکاسې هنر د نوښت قدرداني وکړه او د پیغام را رسولې په لاره کې د آکاسې د هنر رول مهم وباله په پا پای کې هاغه ستین لیکونه چې د ولایت د مشرتابل خو ځوانانو ته پام پا کوي ولشي او აი ოფიციალური د اروپای اتحاديه واي په افغانستان کې د خبري اعلانونو پر وړاندې د تواريخواله شپږش سالان زیات شوهي ده د اروپای اتحاديه په 2000 میلادي کال کې د افغان خبري اعلانونو پر وړاندې د تواريخواله شپږش سالان زیاتوري ته په اشاره سره په افغانستان کې د خبري اعلانونو د هدفمند وژنو سره اندېخنه سرګنده کړې ده په هغه ټویټ کې چې د اروپای اتحاديه د ماموریت لخوا خپر شوې ده ویل شوې دي د اروپای اتحاديه د افغانستان لازاد رسنوي سره مشارکت لري د بيړاني او مالي مرستو او لهغه سره د دفاع اره همکاري کوي د افغان خبري اعلانونو د خوندیتوب کمیټي کالنې راپور خي چې په 2000 میلادي کال کې د خبري اعلانونو سره د تواريخواله موارد او پېکې د 2019 کال په پرطلا په سلو کې شل زیاتواله درلود د خبري اعلانونو د دفاع د کمیټي رئيس عبدالحمید هاشمي وویل دي چې 2000 میلادي کال کې یو څو دو دو دولته تواريخواله صح شوې دي چې د تیر کال په پرطلا شل سالانه زیاتواله خي هغه زیات کړه تیر کال مو او وتانه خبري اعلان له لاس ور کړ او لاس خبري اعلان مو اوه هل شو او له وډه شول. او وصل غواخل شوی هغه زیاته کړی 2000 میلادي کال 2 ورستې میاشتې په افغانستان کې د خبري اعلان لپاره مرګانی وی او پدی موده کې پیزه خبري اعلان وژل شو د افغان خبري اعلان د دفاع کمیټي رییسی ویل دي چې د یو لوړ غواخونو لامل یو شمېر خبري اعلان پر ونی ناروغي او اخت شو دي او لسته نه افغانستان څخه وتل دي د افغانستان حکومت په وار وار د خبري اعلان او د مدني فعالیتونو د واژن او د قضې د سیړنې خبره کړې ده او ورسته خبر مودم محمد طاهیر ظهیر د سرتيري فيلم جشن پر جوړولو ټینګار وکړ د اطلاع او فرهنګ وزارت سرپرست محمد طاهیر ظهیر په مشرۍ د سرتيري فيلم جشن د جوړولو په مخه د چمتووالي او همغږي غونډه جوړه شوه دغه جشن د اطلاع او فرهنګ وزارت د افغان فيلم ریاست د ملي رادیو تلویزیون په همکارۍ دراوون کال په کابل کې جوړېږي پدې غونډه کې په داسې حال کې چې د افغان فلم رایشه سهرا کریمی او د ملي رادیو تلویزیون لوی رئیس محمد اسماعیل میاخیل هم حاضر وو د سرتیر فلم جشن د جوړولو په خاطر د چمتووالي او همغې په اړه خبري وشوه د افغان فلم رایشي سرګندکړه چې دغه جشن د هیواد د امنیتي او دفاعي ځواکونو د ملاتړ او د هیواد د فلم جوړونکو د هڅو په مخه جوړیږي اغه ویل د هغه بلن لیک پربنسر چې د اطلاع او فرهنګ وزارت خبر کړی دی لوړ داستاني فلم لند داستاني لوم لوند مستند فلم د انیمیشن لوند فلم او د فلم خوب ووستر د کعب میشته تر لومړی پوري منل کیږي د غراز د ملي رادیو تلویزیون لوی رئیس د سرتيري فلم جشن د جوړولو او په ځانګړي ډول د دا حیوان په مرکز او ولایتونو کې په مستقیم ډول د دا ملي رادیو تلویزیون له لارې ته جشن د مراسمو د خبرولو په برخه کې د دغه بنسټ د همکارۍ او ډاډ ورکر ټپای پا کې د اطلاعات او فرهنګ وزارت سرپرست په پرتمین ډول د دا یاد جشن د جوړولو په خاطر پر لازم او همغږي او ټینګار د شیر په جګه د جګړې ښکی لوري د اصول په لور راو بلل شول خصوص کې یوغک د سوري لپاره تر سرلیک لاندې د ځوانانو مشاعره تر سره شو په دې مشاعره کې د جګړې ښکی لوري د اصول او رورګلوې پر لور راو بلل شول زمون همکار سیف الله ظاهر د مشاعري تورغله او دا راپورې پر چمتو کړي یو غاک د سولې لپاره ترسرلیکلاند جوړ شوی مشایرا کې د مرکز و و او لسولي زبانه شاعرانو برخه اخستی و دوی ویل روانه جگړه د شعر په برخه پر اخسیوره غوړولای دی او په وینا د جگړه کې لوي بعد روانو اختلافاتو ته د پای ټکی کیږي افغانان د ټول سیسو د جگړې زبل لوږي اوس ټول د شعری الفاظ د ترغلي دی چې سولې غواړي په شعر کې سولې غواړي په خپل احساساتو کې سولې غواړي همیش د سولې غږ په هر ځای کې وچت کړي د شاعرانو په وینا په تیر تاریخ کې شاعرانو د سولې پیغامونو د خبرولو په برخه کې ډېر کرونې تر سره کړې دي او پرتلونکو کې هم تر وخته چې د شعر په ژبه د جګړې غندنه وکړي څنګه د کروان سي بي وي بیت راوخلو چې څنګه یې څو څنګه خندېغو راته زهر دي شي په وسیم کې د کابل د غرونو وخه رازي دلته کومنګ د انزور وینو چې د په حقیقت کې د کابل سین نه د افغانستان د غرونو اوخ کې دیچ بهيږي او یو بل زایتزي نو مونږ وینو چې دلته شاعر مونتدا نه دی ویلي چې تاسو وحشت ما کوي بل کله یو وحشت نه انزور اخیسته د مونږ ته وړانډه کړ د مشاعری پترس کې بیره بیره شاعرانو خپل شعرونه هم زمزمہ کړل او زیاتره په ورکه شوي سلبسه خپل فریدو نه بیان کړل زبر میاں شم زبر راز بیانې او ایم رسول راه لا زبر شو خترانی وای د الوقت تند کال شمرګا پورا لستې سولي د دې یتیم د دې وخت اخلي نستې سولي خواوند خدایا څنګهم جړ له راز شپې دی وداړنګې بنګې زارځه وندکه روان ورځنی بریډونه او وژنې و غندل شوې همدار از دې هغه شاعران چې د سولې په برخه کې غوړه شاعرونه لیکلی وو پر نغدي جایزو هم و نه زول شور اسد المرد تذاب فلسفي او عرفاني جو با یو کتاب تخليق کړی چې نوم یې د روح یوازې په انسان کې دی او یوش ګرام وزن لري موږ ډیر وردیل چې هر ساکخ هغه کې انسان وي یا حیوان هغه روح او سال لري خو د دې کتاب له پخته بریخي چې نه روح یوازې په اشرف المخلوق یا انسانانو کې دی او سابیا په حیواناتو کې وی شوې حیوانات بیا بیروه وی د شروع څه توای اې انسانان فقط روح لري کسا هم ورسره وی یا په حیوانات کې ولی روح نشته او که ژوندې وی دا ولی روح نه دی د کتاب په مانس کې په عرفانی برخه ډیر بحث شوي د جزم مخ کې یادشوي پختنی باید جواب شي او تازه هم د یاد کتاب په معلومات لا سکړي نو برازیل اسد المر سره پر همدی کتاب دا مرکلرو سلامو النمر سره برکلې درت وایو فرهنګی مجلې خبرونت تسلیم شه بخیر او خوشاله وسې ژوندو وسې لمړی تاسې سلام دینکاس ټول درنو تا غسوک چی دمغړی مغه ګوری د رمنان علی کو سلام او ولدا سی امنن چې قیمتي وخت مزاګړې کړ او باڅو خبرونت رسې چمتو شو ډېر مننن بادوسې ښه باندې اوس فکر راډم کیتم ملاس کده بلکې زما استامخ ته پروت چې روح یې واضی په انسان کې دی یو شګرام وزن لري یو فلسفی نوم دی چې ترشای ډیر کیسه په تیدي او دا غل پاره د اظهار باید چې کولای شي ډیر مطالعهول لري خصوصا د لیکوال پاره بای ورډون کوو چې هغه ډیر مطالعه سختندب دي دی برخه کې ډیر سلاستر وینده کار کوي دا چې کتاب اه... کې نور څه دي چې درکوله شي کتاب تاسو واخلې څه اه... هغه خبره کوي پام دې اړه علمي کول سره خبري کوو زمګ پختنه با المرس برابر جواب کې دا لومړی په دې ونګي کې چې شو... کتاب ته موږ نومواله کې خود کتاب کې د نن څه دي د چپاړه بحث شوه دی لوړې امدي ځای فایل هر کله چې کلا پټول نه کې او شې زیات شي نو دا غا خستون کې کم شي زه په هغه سره او په هغه مسایل باندې کار کوم چې کله نه وي په دې ادب ډېر او پراخ علم دی لیکن دا هنر نه کمال دی او په دغه سی برخو باندې ډېر زيات کتابونه لیکل شوی روح يوازي په انسان کې دی یو ښکرم وسند لري دغه روح چې کلا سپیشلوي پاکوي د پورتسي الله محفوظ تاسي bale او کله چې روح ګونانګار شي یا ګونانګار وي اغه لاندې راځي تنزيل کوي نو یو ساده او یو روته روح چې دغه په انسان کې شته ده او د بل سکه نشته ده او ساچې د دنو په نور حیوانات کې مشته ده او په هر سکشتا لکه کوم یو ساکخ سیس چې ده دا سا پاګه ده خو هغه کې روح نشته ده د غنومې ولې انتخاب ک زه غره لې کولی چې کوم وسلي اکثره کله ناکله د سس کومه ما ماته هم خلغه قانون نه زه نو وخت کومه یو هغه باندې کار کوم وړاندې مو ویلی سي نو وي بل او کله چې بادا کتاب لیکو په دغه باندې دلته ز موږ پټولنه کې یو شې دغه مشوې ده څنګه دلته ا سيكولر د خپل د سيكولريزم چې د په دوه دولته یو چې د مسهبي سيكولريزم نه یو چې د فکر سيكولريزم نه په نن وختو کې کوم وو ګورو دغه دوه چې د ډیر پتیزه سر روان دي یو سيكولريزم یواز د غوړه چې اسلام تر سوال لاندې راولي بله اسلام ډیر لمینې اوه تی پې دین دي په داسکه چې هیڅ کوم انشته دي اسلام ځن له سوسو شوبې لري کله چې مونګل یو مل یو بدینای سيكولر سره مخ کېږي اغه قرآنی دلیل په هیڅ صورت باندې نه مڼي اغه په تا قلی دلیل وای اغه وای وي مونږه دانمنو چې خدای نسته ده ځکه نه لمس کیږي نه لیدل کیږي او نه احساس کیږي کله چې یو شی په دغه سي حالات کې نه واقع کیږي نو فکر یې سدي فکرې جوړښت یې اس نه مڼي نو کله چې خدای نسته ده نو تراته دا وایي چې یو ونا موونه پرسک او مثال کوي موونه په خپل ټوټی ټوټی شل دبخه ختی جوړه شارکت بوکی هیڅ کله هیڅ کله نه bale د دې جوړولو لپاره مې وسوښته دابلومړی ټوټی ټوټی کیږي بې ودا ترمیميږي بېبه جوړيږي بېبدا په حرکت راوستل کیږي دا چا وکړي انسان وګه bale یعنی هیڅ شی د دې د عقیدې لهاس شکو میو دې دا نسمه خبره ده چې هر شی په خپل پیدا کیږي په خپل پنا کیږي نو اسمنی یو سکولری ورس پښتنه وکړه په دغه منځاسي نه ډې فیسبوک باندې سی وې زه خدای نه منم نو مېلتي په کوم د لین نه منې هغه ما ته د دلیلونو وایلی سي په دغه دلیلونو باندې چې نشټان لمسکیږي نه لې دلکیږي او نه ټچ کیږي مېلټیر په وړاندې نسو راځته دا ثابته کا چې ته د خپلې مور نه پېدا کېده دا ساخپلې مور ده بله وې زه ډاکټر تاسم د دې ډینې واري نه کوم مې نه خو ډاکټر ثبوت شته د خپل د ځان لپاره ثبوت وایې ستا ساخپلې مور ده بله نو اکثرله په دغه سیکولریزم یا سیکولرانچ کومیوډي او فکرې سیکولریزم دا هغه څه دي چې و انسان په بشپړ ډول آزاد ته آزادۍ د اړتیا لري دا یو انتشزم ده انتشزم اسلام حرام ګرځولې دي اسلام د مسلمان لپاره او د خځه لپاره خپل هداوت ټاکلې دي دوی وې چې خځه او انسان البته خځه سړی خځه ناري نه د یو حقوق لري د هیڅ امکان نه لري په خص باندې د حيز دوره راضي په خص باندې چې د مونځ ورته پریخودل کیږي په خص باندې روژه چې دا د پریخودل کیږي خو اما د نارینه لپاره دا نشته هیڅ کلن چې اسلام یو سن ني دي مساوي کړي نو په کم دلیل یې تس مساوي کې دلایل خوتا دي چې ما درته ویل په اسکلن په نارینه باندې چې کل حيز نه راضي نو دغه امکان نه لري کنه خزه او نارينا د سره یو چلاتو فیرونلي لري باله يعني د سره نه یو زكيږي نو سل کېږي چې دا دوه حقوق سره یو شاندي اغه کوم حقوقونه چې اسلام مرته ټاکلي دي غیرت میراث ټاکلي اغه ورته دای ټاکلي دي چې یعنی خزل د پکار دي چې د پتا باندې نه په قا پتا باندې دا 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 او یا و سينتر ټول ستر دلیل داده چې دوه خورګان اسلام وین چې دا پیور رې سابېږي اندلته موږ حقوق سره متوازن نه دي یو <حزن> مثال او په روح یوازي په انسان کې دی په یاد سره کې دا واځي شې وي چې خدای سو, خدای سو نو خدای نه مخ کې سو ګدا په سلاباندی فزیکی وا یا فزیکی جوړښت نو د خو بیا ماده شو کلشی نور او د نور انوار د اکثر یو ځکی د دې تورته نو دا مسایل بځدلته زکه نوازی کومه چې کلزا کا دلته وازی شنو کېدې چې هغه د کتاب ته د اوریدونکو کمه تل وسې هغه که ماشی نو د په کار د چې د کتاب ولولې سپای وای وسنی هله وسنی دا د چې کتاب رحاغ چاوره سويسي اغي په غواړي 300 فکري 300 نه راځي خرابي کي مننه الماس په بادو سې ډېر ښه خبره دي وکړه د کتاب واړم ځکه فکر واغه زمغه وره دونکو واغه ډېر په پښتون شر کتاب د نوم پاړو ځکه نوم تلوسه زیګون کړي دي په دې خاطر تشریح تارتي اړتیا لري د دې وشګرام مخزو خبره مخېړه وځه البته دوازنه د پسمانه دي تلل شوې دي ا د تبعه بلد نیګانی وای یو کوم بلد دلیلت موجود دی په دې باندې سوی علم ده به ورس مسلمان شو هغه په دې باندې داغه نقل قول ما په کتاب کې راخیسه ده هغه کله چې مونږ و تاسو دغه مړې چې کله په یو سکه راوړو د لومړی ځل لپاره کله چې د مړې نه سابوږی اندا درنیږي bale دا درنیږي ارخپل هغه وسن چې څومره دی غاسوومره زیاتی دی د دې ماشینه لامل داده چې د دې دغه طول دغه کوم یو اعمال شې دام سره دلته زمیمه کی یوه وسینه ده ترنخت د درونوالی لاملې داده او بل کله چې د باندی یو ساتیا یو نیم ساتیر شي یعنی نوی دقیقې دی بله نوی دقیقې کله تیر شي دا ورو ورو هغه خپل هغه لاس ورکې وزن له لاس ورکای د عدالت سیډونو ثابت کړي د کلچې روح وځي روح په ډېرې اسانۍ سره نو ځله انسان دا ډېر یو شخصي څه په وخت کې ساوتريږي bale سا نو کلچې روح ما ویل چې سپیشلې دا پورتځي ارس چې ده د عملنامې دا د بک ټول ډېرې لیکل کېږي دا سیډون ثابت کړي د کلچې یو نیم ساتوروستا کته چې د غمړې وته لې او لدې نو وړاندې تاسو هغه د وزن تحصیل معلومي د دا خپل وزن راکمه یوه 20 ګرام وزن راکمه دا روح چده د یو وازی او یو وازی 20 ګرام وزن لري څېړونو ثابت کړی دا پرد باندې ډېر د دلیل شته لکه دا په دی وخت د ثابت دوه خبره کیږي چې کله انسان وفاج یو بیا وترل شي کنه پدغه څنګه که د انسان په اړه د ژوند کټګوري फरक دی یو کل زوانی ممکن دغه وذر فرق کولای کیدای سپینګر کیږي د بل خیره مفاد کیږي یعنی هدف د دا کله دای وفات شو د امغه وخت کی ساده زن کدان کلی چی زن کدان شي ټوله سختۍ دل ترایږي په دغه وخت کې وېدنه روح سي روح په دغه حالاتو کې نسي بله روح په دغه حالاتو کې نزي روح په اغه حالاتو کې چې کلا په د باندې یو نیم سات تیر شي پقته د دې د ساوتریږي دلته ساقات کی کله چې ساقات شولا نو بس انسان نور لکار ولوي دا نو bale manana da bir da بخانه خبر تلګر زمای یو درو خبر او بل دي د سا خبر وکړه روحي واځ په انسانانو کې دا د سا خبره واځ په حیوانات او حیوانات یو کساره کې دا سا تخص د دوی ترمن تفاوت څه کې د جسی اوي او دونکو توازون انسان اشرف المخلوقات ته او انسان دای یو بیل جوړښت ته د دې جوړښت لډیرو سيزون سره دا متفاوت شوی دی دلته د قدرتونو او د وخمونو خبره انسان په خپل قدرت باندې جوړ شوی دی هر څه دا سچ دی کائنات ټول د الله تعالی دی د دی مالک یوازی یوازی دی. ده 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 او یازي او یازي الله دی خو انسان د د پر پیدا دی چې څنګه کولې شي انسان څنګه کولې شي او د سا او د روح ترمنس باندې ست خپل نه داد چې تو پیرواله bale حیوان حیوان چې د کلا د دی جوړښتیس هغه چې دی تشکیل دا ډیر فرق کوي ډیر فرق کله مونږ او تاسو کمه توجې کیګو په حیواناتو کې چې د دوا دوا پخینسته هم دوا پخینسته دانش ثابت کیدلی د دې سره چې کومي او شوري لحاظ یې په حیواناتو کې نشته لري اغه یو یو افهام دي یو درک دی یو مفهم سیونه دی کله چې دغه روح چې د روح تر ټولو ډیر سپیشل شي دی دا په بدن کې نه پځي ځب ځکيږي د انسان کې کلی چی د کله سلوي خوره دې تيريږي په انسان باندې روح پکې بیا چول کیږي هغه ساده ساتر سلوي ختوره پورې په انسان کې چليږي او دا غینه ورسته سلوي ختورهونه پکې روح چول کیږي بلې لګاینې هر کسان کې بیا هم ساوې امره وي او یا یې واځي مغه روح هم ساګړل کیږي نه سابیل سیس روح بیل سیس روح چدی دا د انسان د دا ټولو داخلي سیستم چدی دا په حرکت راولي د په حرکت راولي حسونه کوي دا کله چې شیطان په دغه انسان کې ځای پز کیږي هغه په روح کې ځای پز شوی دی د انسان په روح کې دا کله چې تر هغه وخت پورې انسان له شیطان نوزي چې کلر روح پورته لاړ شي <applause> نو یو یا واسي یو واسي ساچه دغه په حیواناتو کې را دلیل دادې چې په هغه کې چې د شیطان نشته شیطان چې دواز په انسان کې د روح کې ځپځی شوی بله ډیره باندې کتاب الله وضاحت په قدرتونه ورېدون کتاب الله سکه ورستې کې د وې کتاب په څومره صفحو کې چاپ شوی دی او کوم ځای کې چاپ شوی دی چې ورېدون کې په لاس ته پیراي انو سټي بک پشاور ایجنسی چاپ کړه ده انچت لالا کوردی ودانې ډېر زیات باندې په کتاب کمپوز کړه سره ډیرو خملګري زبیر نواز أغالبت چې د دې 필ډم نو پدغه باندې اغاب نو وغټول هونهرمنده زئی هنر لا ډیر احترام لرما خو امازما د خوخ مینوال نه دي او زماله کاناتو صحتن تالانه داخله دي سی الله دې هنر ټغر را ټول کی ډیر منو تاسو نه ښه لوسې مرسب شو وخت مو ځنګړې کړ خپرا ونی تر سره سره ډیر منو شالوس مننه کور ودان او اوس هم حضرت یوسف یوسف زی تغوګنی سوچي یو پزله پوری شیری دکلومرا او روي هو ز شایریم ز د نوي زمانه شایریم زده مزدور دی انقلاب د تراني شاعريم مالا کر کر خبري سپيني سپيني ناراضي زوبيلهزا په مثال د آيني شاعريم زماسندري د مضبوطي عقيدي سندري زماسندري د هيک لکی ارادي سندري زماسندري د اخلاص د عقيدت سندري زماسندري د ایمان د قصیده سندره زم ماشیرونه د غربت او د افلاس شیرونه زم ماشیرونه د زخمي زخمي احساس شیرونه زم ماشیرونه د مظلوم د ډوبواز شیرونه زم ماشیرونه لیونی هلک حساس شیرونه ما په لملمبا حالات کې ژوندون کړه د تلمی لټوند یو روخانه سباون کړي د خود حالاتو د لخکرا د شکص لبیری په هر یو ننکه می افسوس خپل پرون کړي ده ما هميشه د طبقاتي نظام غندن نه کړي ما د زغو کلي کې هم د ګل پالنه کړي هرڅ کوي د چاپلو سین خو ملري ساتي ما د دې خپل فکر د هر انداز مننه نه کړي ما هميشه د طبقاتي نظام غندن اکړی ما د اسغو کليک هم د ګل پالنه کړي هرڅ کوي د چاپلو سینخه ملري ساتي ما د ی خپل فکر د هر انداز مننه کړي زه دراتلون کو په سرلو د پاره ژوند کو ما زه د جهان د خوشالو د پاره ژوند کو ما زور ور ولې د خلکو واړم په دی ویڑ مزکا زه د وطن د ګلالو د پاره ژوان کاوما زه د جفا په خاریا خپل وفاشین دما ز پټ یارو لارو درن فکر رنا شین دما ز بدلوم ما د سماج دغه بدرنګ مزاج زه د مصرې مصرې په بحر کې اخلا شین دما زه د بارود بارود فضا گلاب گلاب واړه ما زه د شوندون په سیمه نوی انقلاب واړه ما ز دی فري فري ماحول کې اتماد راولم زه دا سراب سراب مرا درياب درياب غواړما زه د وفاد ویښګرانو مساوات جاړم زه د وطن کې داتیکتک حالات جاړم هغه چې ما نه زما واک په شکرانه کې نیسی زه د هغو منجورانو مساوات جاړم زه د خپل هر یو نازولي ارمان خون نخلمه زه په دلو دلو غمونه د پختون نخلمه زه ما په خوا کې چا پیر چل دا سل زهره ډګ دے چې په کیسه ډیر بګرانا د سکون اخلمہ زه په هر حال کې لیونی د ازادي ستا يم زه په هر نظم کې کوډلې او کېګ دې ستا يم زدي زنجير زنجير رواج نازک کرک کوم چې د قید لیونی دار او تی زندې ستا يم ز د بربند ما شومان او شایری کوم ز د وطن د ملنګان او شایری کوم ز د زړه چاود خواري کخو د خللو په خاطر سمر په مینا د خوارانو شایری کوم ما, ما د جهان د بیوسانو د غم غر اخیسته زما باغی تصور هر تومات پر سرا اخیسته ز د فریاد فریاد زوانی نغما نغمه غواړم ما, ما په اواز ځان د هر جبر خطر اخیسته زه په کرکژن ماحول کې هم لې ونی مین کوم زکه پدار شمه خو هم خبر اس پی نه کوم زه په تر خو تر خو حالات کې خواغستا یم استړی خو يم هو شاعري ډیره شیرینه کوم ما د خپل امن فلسفه په خپل تندیل کلي پزرم مين مين هم د خپل هم د پردي لیکلي سرکشه سره به خدای چاته نټيږي زما مزاج زما فطرت کې ازادي لیکلي مړخوبه شموخه اختلاف به د يزيد کوما د کربلا د نظریات او بتایید کوما چې په مسلک د محمد کې اعتراض ولري د حق ټول او روايات او با تردید کوما ما ته زما شاعری دین خای ایمان خای ما ته زما شاعری دین خای ایمان خای ما ته زما شاعری ما ته زما شاعری حسن د جهان خای ما ته زما شاعری امن او امان خای ما ته زما شاعری مینا د انسان خای ما ته زما شاعری مینا د انسان خای د خبرونه ورسته برخه تو رسیدو او دلته بدرته په پښتو ژبه د تیریونی نوي چبشيوي کتابونه زمو همکار شرافت حماس در وړاندې کړي د نکاسړې ووري دونکو د کتاب پیژندنې برخه تا خرغلاس خدای دی راوله او ژوند پناتارونو کې هغه شيري ټولګي دي چې تازه په پختو ژبه چاپ او بازار ته وړاندې شوې دي خدای دی, دی. خدا دی راوله د همدي شيري ټولګي شاعر یار محمد پرديس ته دا کتاب له پوښتي ورسته په لمړی مخ دا دالې تر عنوان لاندې دا اصلي کلي شوې دي مور ته چې د حستې له برکت ژوند کوم پلار ته چې د پالنې له برکت ژوند کوم او خپل هغې منی ته چې منی شاعر کړم پردیس پر همدې شریټول کې افتخار جانان او حضرت یوسف یو سبزي خپل لیکنه کړې دي او دا افتخار جانان د لیکنې په یوې برخه کې راغلي حمزه خیال چې دا شعر څومره زړیږي کله هر خوای یو ګوري زلمې دی پردیس کې په جسمي لحاظه زلمې دي نو په فکري لحاظ هم زلمې راخکاري دا وخت پاتې ریډو کې تجرب پخېږي نو زما یكندې چې فکری نه بو به هم ترحس کرسي او بیا به د طاهر کلاچوي په شانه شاعرانه خیال په الفاظو کې داسې ترسیموي دا ادب ناوي زما په غي کې اوسي دا ادب ناوي زما په غي کې اوسي شب او روزي بوس يخلم لپم اورورو لې کول شاعر او ژورنالیس پر د اسلام شومطوبه اخل شاعر پاتې شوي نه اخل مونتک زکه اخل مونتک یوازې د شعر جوړښت یعنی کافیا ردیف وزن او نور په نظر کې نيسي خو برعکس اخل شاعر بیا د شعر له روح روان سره اړیکه لري او دغه کار د دوی د سلیم او زوكونو برکت وي چې دغه سلیم زوګ پر دیست هم په برخه شوي او خپل تخليقي د رومانيت موسیقیات او د شریعت په جامعه کې داسې پوسللی چې د مرحوم خاطر افریدی مینه پرماتیږي لکه بيخي اشد ضرورت دی خدای دی راولا په ما د څورې قیامت دی خدای دی راولا چې و دې نګورم اساتره باندې نه تیریږي زما د څه خرابدد دی خدای دی راولا بل زیور سره په ظاهر شکل ساده خو په مانوي لحظه د غره عمره درنی پوښتنه دي چې دا د یوخي ابلای وسیلی یعنی د غزل په ډیره نرمه لطفا او پاستجباله پا هر انسان کوي او نور ځان ته داسې مخاطبوي په مایل الزام د دڅنګ شي د ټولو پام د دڅنګ شي پاچا پدوی باندې لګ زړه خو کړه دغه دکام د دڅنګ شي وختل مانزه ده ز نشانه شیم لاس کې میجام د دڅنګ شي پردیس په خپل تخليق شوو شیرونه کې بلا شې شیرونه لالونه لري چې د ادبی انصاف او لوازمات لمخې ډیر خه بحث پرې کې دی شي خو د اس پڑھنې او شنننې به ک ژوندو د همدی فقیر مزاج سړي په دویمه شیری ټولګي باندې کو او د وسله پاره درسره ز د پردیس په دې بیت خوده پمنې خپلم حصیپاتشي پردیس زده بلوشم ما پسی خو بازار کوي ک نه کوي په درنخت ابتہار جنان خدای دی راولا د دې شریټول گی شاعر پردیس ته خپل خبرو د سرلیک لاندې ډیر څلیکلې خود وخت د کمخت پا اساسه موغ تاسو ته نوښولسته لې دلته موله هم دې کتاب خدای دی راولا ل منزا یو په زړه پوري غزل انتخاب کړې ده مصیبت دې پدې خار کې لوی قیامت پدې خار کې قلم نگر زویلاس کې جہالت دې پدې خار کې یوبل خپل کې وس داړې خور وخشد دې پدې خار کې بی پردې شو ډېرې خويندې لوټه عظمت دې پدې خار کې د سرونو لو غټ شوه حلاکت دې پدې خار کې د یوسو بدمرغه خلقو بس قدرت دې پدې خار کې پردیز زکه خپل زمیره ته حجالت ده په دي خار کې پردیز زکه خپل زمیره ته حجالت ده په دي خار کې خدای دی را ولا دا کتاب د یار محمد پردیز د شعری راتول شوی ټول غدا چې د میهان پرندوی ټولنی لخوا د زرو کتابونو په اندازہ چاپ او بازار ته ودانډ شو او دوهوم کتاب ژوند پناتارونو کې د متولہ فریاد لومړی شیری ټولګه دلته د دې ټولګي څو ورکی اړو چې دا ډالې تر ناملاندې د اصلې کلي خان پاشا خان روختا اوخه پسلګو ورمانونو کې تیر میکړو ژوندون په ناتارونو کې دلته د دې ټولګي څو ورکی اړو او په دې ټولګي جناتګل پیدا او نصرت و په خپل لیکنه کړي خو د وخت د کمښت په اساسري د جناتګول پیداستو لیکل شوې الفاظ لولو کزما په کام کې مینه ورور ولي وې زبولي اړتیاجمند سور کافير وې دا تر سنگ بو موغزن تارونه نه وې کيو موټه پختہ نه د لرو بر وې د مینه مو محبت په خوغو د خپل زړه ټکوولو لپاره د پسرلی نرم شمال واسطه کوي او لدی لارې د خپل عشق نلګي لا تان ساتلي د پسرلی هوا خوګره باندي لګي ستاد زلب خوشبويانې راوړی ما آتا دا زما او ستاد وېصال شپه دی راشي چې زستا په تماشه مو او ته ماتا ما د پړیا ای شک تر تا ټو کې ټو کې ښکار لی ونی غونتی لګی ماوا ته ډیر زر چیزاله پر یاد سره کې نستلیم د دې د باچا خان یو مکوله ویلې او یي د غنی خان څو بیتونه ویلې چې دای د دا کام سره جوتا مینا جوور تړونو د باچا خان د لارې لاروی توپ خای په یو شیر کې د پښتو زوریدلې قوم د وسنی خوځښت هلمند ښکاری او وی را پاتې د له پختون ک ام پختونستان جوړیږي د پختو خاوري نابلوې افغانستان جوړیږي طوفان به د خړ خیبر غرونه ټوله منځ یوسی زما د کام پر سربزان له یو اسمان جوړیږي په هر صورت هغلي فریاد ټولنی او پختون کام د ویخول لپار په هر موضوع د شیر په جبه د خپل احساس سرګندونی کړی چې طلبي وسني او راتلون کې نسلون وتا د خپل ژوند د مشال لارخود په توګه وکاروي هغه لی فریاد د تازه د خپل شاعري ټولګي د چاپ تابع نه ولي چې مو ګورتا د دغه لای احساسه ډکه موخه ده په لیکېدو ل عملی مبارکي وایو کلمې لا د ټولنې بیدارې دو په برخه کې خو ژوند وغواړو د پکره او احساسي همداسي زینوسه په درنخ جنت گل فیدا د نکاس رادیو وريدونکو یاد دواړه کتابونه خدای دی راول او ژوند پناتارونکو د شबास کتاب پر لنزله خوا چاپ او بازار ته وړاندې شو د نکاس رادیو درنو وريدونکو او د نکاس فرهنګي مجلې خوګو مينوالو دا وادي دی او د نکاس فرهنګي مجلې ادبي خپرونه چی ما ير محمد پردیس دردا خپل تخنیکی همکار جمیل وسال په ملتي اوډاند کرا تر بلونی چې بیا ستاسو درانه چوپړ تر اعظم تاسو په لوی او بخون کې خدای سپارم هر چیرې چې وسی خادو ابادو سي